اي مؤمن واورا صرف سجد سر او دع الله ويا حمدنا ومؤمن اي مؤمن واورا صرف سجد سر او دع الله ويا حمدنا دجوان لا زمان دنن رازي دخبروني موضوع بیا هم ناوړه گناهونه ژوندون د مرګ یو امانت دی و مومین ژوندون د مرګ یو بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو رخيا أو خوشالي دفاك ربنا غوارم ودهي لا چد صحات أو عافيت جامع پرتن ولري أو خوشالي مخبر خوي دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ناوړه ګناهونه. درنو اورېدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه د سفارش کولو له امله هدیه قبلول دي. ته چې په یو ځای کې د چا سفارش وکړي، یو چا ته د دې په هکله باندې سپارښتنه وکړي او بیا هم دا کس تا ته د تحفې او د هدیې په شکل یو شی راوړي، باید د دې نه ته مخ واړوي، وایې نخلي د دې اخیستل حرام. تا چې الله رب العزت یو انسان ته په نورو باندې غوروالی ورکړی، دا هم د الله رب العزت نعمت دی. انسان باید د دې نعمت شکر ادا کړي. شکر به په دې ترتیب ادا کیږي چې عزتمن انسان خپل دغه عزت، شان او شوکت د مسلمانانو په ګټه وکاروي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د مسلم حدیث دی، من استطاع منکم ان ینفع اخاه فلیفعل. هر څوک چې د خپل شان او شوکت په وسیله خپل مسلمان رور له ظلم څخه بچ کړي یا هغه ته خیر ورورسوي پرته له دې چې په نورو یې ظلم کړی وي، نو ده ته به په دې عمل د الله رب العزت په وړاندې اجر ورکول کیږي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي، په ابو داود کې موجود دی، اشفعوا تؤجروا، سفارش وکړئ تاسو ته به اجر درکول کیږي. خو کله چې د سفارش کولو له امله یو شی واخلي، د هغې په اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی، من شفع لأحد شفاعة فاهدى له هدية فقبلها فقد أتى بابا عظيما من الرضا. هر چا چې د یو چا سفارش وکړه او هغه کس د سفارش کولو له امله ده ته هدیه ورکړه او ده ومنله، نو د سود په یو لویه دروازه ورننوت. ځینې خلک خپل جا او جلال کاروي، خپل قدرت کاروي، خپل شناخت کاروي، له همدې لارې څخه معاوضه لاسته راوړي. د بېلګې په توګه چې یو چا ته دنده پیدا کړي، د هغې بدله ترې اخلي، پیسې ترې غواړي. که یو چا یو څوک له یو ځایه بل ځای ته بدل که، نو روپۍ ترې اخلي. همدارنګه که د یو ناروغ د درمننې لپاره په یو روغتون کې یا په یو هسپتال کې سپارښتنه کوي، هغه نه پیسې اخلي. څرګنده او ښکاره خبره ده چې دا ډول معاوضې اخیستل حرام دي، حرام. یو کس د حضرت حسن بن سهل رضی الله تعالی عنه خوا ته ورغی او هغه ته یې ویلې چې زما دغه کار وکړه،
کله چې ورته حسن بن سهل کار وکړ نو دغه کس یې مننه کوله او همداسې لګیا و چې حسن بن سهل ستانه مننه ستانه مننه ستانه مننه. حسن بن سهل ورته ویلې د کومې خبرې مننه کوي؟ موږ پوهیږو چې د جاه او جلال زکات هم ورکول کیږي، یعنی د جاه او د جلال زکات ورکول هم اړین دي. او د دې زکات دا دی چې موږ څوک پیژنو او چیرته مو وس وي د نورو ناوسو سره مرسته وکړو. دا نه چې د دې په عوض کې ته زموږ نه مننه وکړې یا موږ ته د دې په عوض کې پیسې راکړې. همدارنګه که یو کس ته کوم کار وسپارلی شي او هغه کس د کار کولو لپاره په ورځو ورځو په قطار کې ودرېږي او هر ډول تکلیف وګالي، نو په دې صورت کې اجره اخیستل جواز لري، خو په دې شرط چې د اخیستل شوو رپو په اندازه تکلیف ګاللی او وخت یې لګولی وي، ځکه دا د سفارش معاوضه نه ده بلکې د رپو په بدل کې کار کول دي. خو د جاه او جلال په کارولو او سفارش کولو په وسیله معاوضه اخیستل یا پیسې اخیستل دا حرام کار دی. همدارنګه درنو اورېدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه له مزدورانو څخه کار پوره اخیستل او اجره کمه ورکول دي. باید مزدور ته خپله اجره زر تر زره ورکول شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې اړه ډیر تاکید کړی او خلکو ته ترغیب ورکړی چې مزدورانو ته په اجره ورکولو کې تادی وکړئ. په دې اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابن ماجه حدیث دی، اعطوا الاجیر اجره قبل ان یجف عرقه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی، او وړاندې له دې چې د مزدور خوله وچشي هغه ته خپله مزدوري ورکړئ. د مسلمانانو په ټولنه کې د ظلم کولو له ډولونو څخه یو ډول ظلم دا دی چې مزدورانو ته حق نه ورکول کیږي. د دې ظلم څو ډولونه دي. اول، په داسې صورت کې د مزدور حق وهل چې له مزدور سره څه ثبوت او دلیل نه وي. د مزدور حق دی تا سره، که په دې پوهیږي چې د مزدور حق دی ما سره، اوس د مزدور نه ته شاهد غواړي او هغه غریب سره نشته او تی پیسې خوري. که څه هم په دنیا کې د مزدور مال او حق ضایع شو، خو د الله رب العزت په وړاندې د هغه حق پر ځای دی او د قیامت په ورځ به یې بدله ورکول کیږي. د قیامت په ورځ به الله رب العزت هغه ظالم را وغواړي چې د مظلوم حق یې خوړلی، د مظلوم حق تلفی یې کړی، د هغه مال یې په ناحقه او ظلم سره خوړلی. د ظالم نیکی به مظلوم ته ورکول کیږي. که د ظالم په ټولو نیکیو د مظلوم حق پوره نشي، نو د مظلوم بدی او ګناه به د ظالم په حساب کې ولیکل شي چې له عمله به یې ظالم په اور کې واچولی شي او د مظلوم به الله جنت ته ولیږي. دویم، د مزدور په حق کې کمای کول، یعنی هغه ته روپۍ پوره نه ورکول بلکې کمې ورکول. د بیلګې په توګه خبره دې ورسره کړې چې د کار د پای په صورت کې به 100 روپۍ درکوم، خو کله چې مزدور غریب کار پوره کړه بیا ورته 50 روپۍ په ګوتو کېږدي چې دا واخله، دا سم کار نه دی بلکې دا ظلم او زیاتی دی. په داسې خلکو باندې د الله رب العزت لعنت دی. د دې یوه بله بیلګه هم شته، او هغه دا چې که څوک یو کس سره اجره او معاش معلوم کړي او بل کار یا بل ملک د کار کولو لپاره بوزي، خو کله چې هلته کار پیل شي دی غریب مزدور ته اجره کمه ورکوي. دی وخت کې مزدور د مجبوري له مخې په همدغو کمو روپیو کار کولو ته اړ شي او په همدغو کمو روپیو باندې کار شروع کړي. په داسې حال کې چې داسې کړنه دوه جرمه دي، یو دا چې دوکه یې وکړه او بل دا چې مزدور ته حق ورنه کړه. دغه کار ظلم دی، جبر دی. تر دې چې که مالک، ټیکهدار یا هر څوک چې د کار مشر وي مسلمان وي او مزدور نامسلمانه وي، بیا هم دا کار ناروا او ظلم دی. دا د الله له اوامرو څخه مخ اړونه ده. نو چې کافر سره دا کار ظلم دی، مسلمان سره به څنګه نه وي؟ دا غریب د دې ځای نه روانه یې چې راځه دوبۍ ته دې بیایم، سعودي ته دې بیایم، او هلته به د ورځې 100 روپۍ درکوم، خو کله چې غریب بوزي هلته ورته وایي چې 50-60 روپۍ درکولی شم، 100 نه شم. دا حرام دی، دا ظلم دی، الله ته به جواب وایي. دریم، له مزدور سره د کار اندازه معلومه او ټاکلی وي. د کار په دوران کې ورته کار ډیرول او یا هم د ټاکلي وخت څخه په هغه باندې ډیر کار کول. مزدور سره د کار اندازه معلومه کړي چې دومره کار به کوي، خو د کار په جریان کې ته په هغه باندې کار ډیرې، دا ظلم دی.
مزدور سره د وخت کاکله چې تر درې بجو پورې به کار کوي، اوس چې په هغه باندې څلور او درې نیمو بجو پورې کار کوي، دا ظلم دی. د هغه مزدوري په خپل حال ده، په مزدوري کې او په پیسو کې زیاتی نه راځي، او ته په هغه باندې ډیر کار کوي یا د مزدور ډیر ټیم ضایع کوي، دا ظلم دی، جبر دی. څلورم، مزدور ته په روپیو ورکولو کې اخوا دیخوا کول، یعنی ورته ویل چې نن راشه او سبا راشه. مزدور بیچاره په ورځو ورځو زی او راځي، خو حق نه اصول کیږي، دا هم ظلم دی. ځینې ظالمان په دې خاطر نن او سبا کوي چې مزدور دې ته اړ کړي چې روپۍ پرېږدي. ځینې مالکان خو د مزدورانو بیچارهګانو ماشونه په سود ورکوي، په داسې حال کې چې نه خپله له مزدور سره د روپیو درک لګي او نه ورسره د اولادونو لپاره د لیږلو روپۍ وي چې خپلو اولادونو ته ولیږي. دا ډیره سخته خبره ده چې ته د چا لپاره د مسافري شپې او ورځې تیروې او بیا هم هغوی ته د لیږلو لپاره درسره د روپیو درک نه لګیږي. خو دوی دې په یاد ولري چې د دا ډول خلکو لپاره دردناک عذاب دی. د بخاري حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل: ثلاثه انا خصمهم یوم القیامه، رجل اعطى بی ثم غدر، ورجل باع حرا فاکل ثمنه، ورجل استاجر اجیرا فاستوفى منه ولم یعطی اجره. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې الله فرمایي درې کسان دي چې د قیامت په ورځ به زه د هغوی په خلاف جګړه کوونکی یم. یو هغه کس چې زما په نوم یو څه ورکړل او بیا یې غداري وکړه. دویم هغه کس چې یو آزاد کس وپلوري او قیمت یې وخوري. دریم هغه کس چې مزدور یې وساته، له هغه نه یې پوره کار واخیست او هغه ته یې اجره او بدله ورنکړه. الله فرمایی سلاستون انا خسمهم یوم القیامتی، رجول اعطا بی سم غدر، و رجول باع حرن فاکل سمنه، و رجول استاجر اجیرا فاستوفا منه ولم یعطی اجره. دیر داسی ظالمان زمان پر طولن کشته دی، پا وگونو که ده غفلت پر دی پرتی دی، پسترگو بانده ده غفلت پر دی پرتی دی، لنده او کانه دی، حق ده دوی تر وگونو نرسیگی، او کدین ظالمانو او جابرانو تر وگونو حق هم رسیگی، بیا هم ده ظالمان ده دنیا پیسول پار ده حق منلو تا تیار ندی، ده آخرت پر رزب ده ظالمان ده الله رب العزت به حضور که دریگی، الله رب العزت به تری پختنه کنی. ان رسچه مسلمانان په اسلامی ټولنه کې دومره بدبختیو او دومره مصیبتونو سره لاس او گریوان دي. یوازینی لامل د دې د خپلو مسلمانانو بد عملونه دي. والله نن مسلمانان په هغو عملونو باندې لاس پورې کړی چې کفار مسلمانانو ته ګوري، هغوی ته شرمېږي چې په اسلام کې خو دا څه نشته. څوک سودخور دی، څوک رشوتخور دی، څوک قاتل دی، څوک جابر دی او څوک ظالم دی. د غریبو او د مظلومو خلکو په مالونو باندې خېټې اچولی دی. که د الله رب العزت عذاب راشي، بیا د الله رب العزت د عذاب نه هیڅوک نشي بچ کېدلی، لکه چې الله فرمایي واتقوا فتنه لا تصیبن الذین منکم خاصه واعلموا ان الله شدید العقاب. د الله رب العزت د فتنې او د عذاب نه اویریږئ. کله چې د الله رب العزت عذاب راشي، نو یوازې هغو کسانو ته نه رسیږي چې ظلم یې کړی، ټول رانیسي. او په دې باندې پوه شئ چې الله رب العزت سخت عذاب کوونکی دی. نو الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. د دې بدبختیو او د دې جبر او د دې ظلم نه دې الله رب العزت مسلمان وساتي، تر څو رب العزت زموږ هغه دنیا ښایسته کړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، نور بم واورو خو د یوې دمې نه وروسته. عثماني فرڅه او کوا خدای ته سوالونه، ای مومین ای مومین واوره صرفه سجده سر او د الله ويا حمدنا. ومؤمنا اي مؤمنا واورا صرفه
په سجده سر او د الله ویا حمدونه ومومینا دغه د وخت سعادت دی ومومینا ژوندون د مرګ یو امانت دی ومومینا ژوندون د مرګ یو درنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنئ. د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه اولاد ته په عطیه او بخشش ورکولو کې عدل نه کول. ځینې داسې خلک هم شته چې د اولادونو له جملې څخه ځینو ته عطیه او ډالۍ ورکوي او ځینو ته یې نه ورکوي. دا ښکاره خبره ده چې دا ډول کړنه حرامه ده. تر هغه وخته چې کوم شرعي عذر نه وي باید له دې ډول کړنو څخه پلرونه ځان وساتي. شرعي عذر په دې معنا چې د بچیو له ډلې څخه کوم یوه ته یو حاجت مخې ته راشي، کوم یو په سختې ناروغۍ اخته شي، ډېر پوروړی شي، بېروزګاره شي او داسې نور، هغه ته ورکولی شي. اما چې هیڅ مشکل نشته ځینو ته ورکوي او ځینو ته نه ورکوي، دا ظلم دی. په دې وخت کې هم باید داسې اراده او نیت ولري که په عین وخت کې کوم بل زوی ته کوم حاجت او عذر مخې ته راشي، نو هغه ته به هم همدغه ډول مال ورکوي. ځکه د اولادونو ترمنځ د عدل کولو دلیل خو یو عمومي دلیل دی، لکه چې الله فرمایي اعدلوا هو اقرب للتقوى، عدل وکړئ ځکه عدل دی چې تقوا ته نږدې دی. دا خو عمومي دلیل دی. او ځانګړی دلیل دا دی چې له نعمان بن ثابت رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، هغه وایي چې زما پلار زه د رسول الله خواته یو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل ما خپل دغه زوی ته غلام ډالۍ کړی. رسول الله ورته وفرمایل اکل ولدک نحلته مثل هذا، آیا ته خپلو ټولو زامنو ته د همده په څیر ډالۍ ورکړې ده؟ نعمان بن ثابت وایي چې زما پلار ورته وویل نه، ټولو زامنو ته مې داسې ډالۍ نه ده ورکړې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم زما پلار ته وفرمایل فرجعه، نو لدنی هم بیرته واخله. او په یو بل روایت کې راځي چې د بخاری حدیث دی، رسول الله ورته وفرمایل فاتقوا الله واعدلوا بین اولادکم، الله رب العزت څخه وویریږه او د خپلو اولادونو ترمنځ عدل وکړه. نعمان رضی الله تعالی عنه وایي چې له دې وروسته زما پلار بیرته ستون شو او خپله ډالۍ یې بیرته واخیستله. او په یو بل روایت کې راځي د مسلم حدیث دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل نو بیا ته ما ګواه مه نیسه، ځکه زه په ظلم باندې ګواه نه جوړیږم. چې ته یو زوی ته ډالۍ ورکوې بل ته یې نه ورکوې او په دې باندې ما ګواه نیسې، دا ظلم دی، زه په ظلم باندې ګواهي نه ورکوم. لبد مرغه باید ووایو چې زمونږ او ستاسې په ټولنه کې ځینې پلرونه شته چې ځینو بچیو ته لږ مال ورکوي او ځینو ته ډیر ورکوي. پایله دا شي چې یو ورور د بل ورور دښمن شي، د هغو ترمنځ کینه او عداوت پیل شي او یو د بل دښمن جوړ شي. ځینې داسې کسان هم شته چې دوه ښځې کړي وي، نو د یوې زامنو ته ډیر مال ورکوي او د بلې زامنو ته لږ مال ورکوي. دا هم مناسب کار نه دی، حرام دی. یا یې د یوې میرمنو بچو ته ورکوي او د بلې ته یې له سره نه ورکوي. باید داسې ونه شي. حساب او ویش باید برابر وي. که چا داسې وکړ نو زیان به ده ته رسي. ځکه موږ ډېر داسې خلک لیدلي چې بیا ورته خپل اولادونه احترام نه کوي. هغه خلک چې د اولادونو ترمنځ عدل نه کوي، د هغوی په اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی، الیس یسرک ان یکونوا الیک فی البر سواء، آیا ته دا خبره نه خوښوي چې هغوی له تا سره د نیکي په کولو کې یو ډول؟ ټول پلرونه دا خوښوي چې ټول اولادونه خپل پلار سره یو ډول نیکي وکړي. اما که تا ځینو ته په ځینو باندې غوروالی او ترجیح ورکړه، نو اچاته دی چې غوروالی نه دی ورکړی، عطیه دی نه دی ورکړی، هغه کله هم ستا احترام نه ساتي او کله هم تا سره نیکي نه کوي. همدارنګه درنو اوریدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه پرته له اړتیا له چا سوال کول دي. د دا ابو داود حدیث ده، راوی د حدیث حضرت سهل بن حنزله رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل
من سأل وعنده ما يغنيه فإنما يستكسر من جمر جهنم. قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما الغنى الذي لا تنبغي معه المسألة؟ قال قدر ما يغديه وما يعشيه. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي کم خلق چل چا سخه سوال کوي په داسې حال کې چې له هغه سره دومره څه وي چې د ده لپاره بسنه کوي، نو هغه د دوزخ انګار ترلاسه کړه، د دوزخ اور یې ترلاسه کړه، د دوزخ سکروټ یې ترلاسه کړه. صحابه و کرامو پوښتنه وکړه، اې د الله رسوله صلی الله علیه وسلم، هغه شتمنۍ کومه ده چې د شتون له امله خلکو ته سوال روا نه دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ، هغه څه چې د ده د سهار او ماښام خوړلو لپاره بسنه کوي. که دومره ولرې نو بیا د چا نه سوال مه کوه. ځینې داسې خیرات خواره او سوالګر هم شته چې سوال او خیرات ټولولې دنده وي. په جوماتونو کې د الله رب العزت بندگان له لمانځه څخه نه وي وزګار شوي چې دوی په شور او فریاد لاس پورې کړي. د لمونځ کوونکو تسبیحات لا پوره شوي نه وي چې دوی شور او فریاد جوړ کړی وي. داسې فریاد او وویلا به کوي چې ټول جومات به په سر واخلي او د ټولو خلکو پام ځان ته راوړوي. ځینو پکې د دروغو نسخې په لاسونو کې نیولې وي او رنګ په رنګ بهانې کوي. دې ته ورته ځینې داسې خیرات خواره هم شته چې ډله ډله ګرځي، د ښار هر چوک او هر جومات یې سره ویشلی وي. چې سهار شي نو هر یو د خپل ټاکلي ځای په لور ځي، په داسې حال کې چې هر یو یې د سلو زرونو روپو خاوند وي، چې کله مړ شي نو ټول رازونه بیا ښکاره کیږي. دا څه چې زه درته وایم دا ما په سترګو لیدلي دي او تاسو به هم لیدلي. د دې برعکس زموږ او ستاسې په ټولنه کې داسې سوالګر هم شته چې د یو وخت خواړه نه لري او رښتیا هم اړ وي، رښتیا هم محتاج وي، خو د دغو مسلکي خیرات خورو له امله حق ضایع کیږي. دغه خلک له ډېره شرمه هر چا ته لاس هم نشي اوږدولی، ځکه ډېرو خلکو پرې د مسلکي سوالګرو خیال کړی وي او دوی یې رټلي وي. په داسې حال کې چې دا ډول اړ او مسکین خلک باید ولټول شي، دوی ته صدقې او خیراتونه ورکول شي. خو د هغه مسلکي خیرات خورو او د مسلکي سوالګرو له امله د دغو اړو او د محتاجو هغه حق هم ضایع شوی دی. الله رب العزت دې زموږ سره دوی ته هدایت وکړي. نو درنو اورېدونکو، راځئ چې د الله رب العزت کلام ته رجوع وکړو، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکو احادیثو ته رجوع وکړو چې الله رب العزت او محمد رسول الله موږ ته څه پیغام لري او موږ په کومو لارو باندې روان یاستو. که څوک مخکې د دینه په دې ناوړه ګناهونو کې ګرفتاره ول، همدا اوس چې زما خبرې اوري الله ته دې رجوع وکړي، د تضرع او د عاجزي لاسونه دې خپل رب ته پورته کړي، د خپلو ناوړو ګناهونو نه دې توبه وباسي. امید دی چې الله ربالعزت به ورته بښنه وکړي، او که خدای مکړه ژوند دې همداسې په غفلت کې تیریږي، یو ورځ به په ده باندې مرګ راشي، بې توبې به مړ شي، بیا به د الله ربالعزت په حضور کې مسئول وي. الله ربالعزت به ترې پوښتنه کوي، بیا به د هغه مسیر جنت نه بلکه جهنم وي. الله ربالعزت دې په موږ او تاسو ټولو باندې رحم وکړي. الله ربالعزت دې موږ او تاسو ټولو ته د توبې کولو توفیق راکړي. الله ربالعزت دې زموږ نه راضي شي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. ای مومین واوره سر په سجده سایه، او د الله وایا حمدونه ومومین دغه دی وخت سعادت دی ومومین ژوندون د مرګ یو امانت دی ومومین ژوندون د مرګ یو امانت دی ومومین ای مومین واورا پمچی ونکړې او امانت کی خیانتنا و مومین ای مومین واورا سر پا سجده سر
او د الله ويا حمدنا ومؤمنا فمخلوقات كي حسني ومؤمنا جوان روح رمت شوالين جنيا ومؤمنا جوان روح رمت شوالين جنيا ومؤمنا اي مؤمنا وعورا غفيل مساء او تلك وعبادتنا ومؤمنا اي مؤمنا وعورا صرف سجد سر او دع الله ويا حمدنا ومؤمنا ترما او تزور ورتلي ومؤمنا دنيا تبع نذير غلي ومؤمنا دنيا